بسم د پاک ایشیا ٹی وی کتون کو ننی او سنسنی خیز میچ د لائٹ ہاؤس فالکن او د کالو خان کنگ ترمنزا ډیر شاندار میچ شو او د لائٹ ہاؤس فالکن پګما کامیابی وا بچا سے ډیر خستہ میچ هم کړی د سبو وای بس موږ او ټوټل نو کوم د کم ورکړو دا وی بالینګ دیشا کا چخو او زمون بیٹنگ مضبوط او په مضبوط بیٹنگ کې موږ اندر سکور لکم زمون په بچا کې موږ ټول میچونه کې 100 پلس دی من من پاتې جو ما خپل پروګرام ته دا وای چې دا به من سره په سره په بالینګ باندې ګټو په خپل ټریننګ باندې ګټو نو په بالینګ کې شکر الحمدلله پلیرانو هغه پرفارمنس وکړو خو الله مونږ ګټه وکړه سبا وای دا کم چې دا زمون یانګستر دی دلته راځي میچ کته لاغي ته خاص کر سوای دلته کې خدا ته څومره الکان نازي دا یانګستر چې کوم راځي یا خاص کر مجمن نازي دا غي ته میرا خواست دي چې ځان داسې کې سره لګي مونږ سره ریلیټډ وساتي او دا نشونا داسې د غلطو مه پلوونو نه د ټوپک او تماچو دې سيزو خپل نزي او داسې ګیم کې او داسې ګیمونه داسې بندارونه داسې میلې را جوړې دي چې پای کې زمون ځوان کو زمون یانګ کول چې کنده چې هغه پیرو واغلی او دا غلطو نه بچا مخ کې دغه چې کوم کې سل مخ کې سپلې نه تاسو د مطلب موږ ان شاء الله تقریبا دې میچ سره چې دینو نیکست راوند جوړ داخل شو پوزیشن کولا مستحکم نه دي چې 1 2 3 4 لګدا لا مستحکم نه رهو الحمدلله چې موږ ټاپ پورتا لاړو او موږ لا کو ان شاء الله او اراده هم دا چې دا فائنل بوینګ دو اچھا د موږ د ټي وی تر په موږ د مانیجمنت تر په تاسو سړي لري مبارک زه خو د ټول له زیات او تاسو د مرګرو او تاسو د میډیا پاک ایشیا ټي وی د مانیجمنت به حدا او بیکا چې مشکور یم چې په نننی تاریخ پورې سمره مې چینو شو دي کم کورج موږ لا کو زموږ د فیل د کم کورج ورکو نو زه ذاتی تور باندې احسانمند یم او ډیر زیات مشکوري مې دي الله پاک دې اونګي د شانتي نو جذبه ورکی او الله پاک دې شانتي او ترقی ورکی چې دا سي بندارو دا سي میلې چې کوم زموږ په خلکو کې جوړیږي چې دې لا کاورج ورکی او د موږ یم کول چې کوم دې غي د غلطو او د ما سره د لایټ هاوس اونر چې کوم دې هډ شبیر صاحب او غي نه وسو تاسو ته کو دې میچ والي شبیر صاحب سبا وای نا خو تاسو ما په خیال شپږم کامیابی و بنځما شکر دې او ټیم ډېر خپل پرفارمنس شو کو آل دې موږ خپل ټارګټ سکور نو کړی آل دې موږ په کیسه د تنه نه چلی له ماشاالله ماري بچا خپل کیپټن شو خپل بالي یوټیلایز کو او خاص کر تنه کیچ آی مانی ته تنه دینه موږ ملو شو ته به څه دا امیر د پاره د امیر د پاره څه خاص امیر بالکل امیر ماشاالله چې څنګه په آرټست فیل کې پټا پرای لګي دی کې ماشاالله دا دویم پیرا شو ما په کې دویم غزل هغه مینا په میچ دویم د لمس هغه مینا د میچ دی بهترین پلیئر دی ماشاالله الله دې داشان کامیابی ولري ټیم د پاره دا څه سټیپ کې سره چې دا غاخله مطلب ټیم دونه په دا سر روان دي ټیم زمونږ ټول نه غټه خبر کې دا کیپټن سیدا کنه نو مړي دا چې میټینګ کې کو آی کې موږ ډیسکس کو کمی کا هتاي شوی دي نور هر دي خو دا الله ته طرف دی خو مین سیز دا چې ټیم مینجمنت او ټیم یو ټیم دی شکر دی مننه دا ټول نه اول د خپل غور شکریا دا کوم چې موږ هر میچ لا وکاس او وینډ خاص کر موږ د واکینګ ناراضي د پنجاب ناراضي د تګي زموږ میچ کتو لا زموږ سپورټ کوي او په دې دا الله پاک دې زیات مشکور یو او ممنون یو چې موږ لا حساب سره الله پر پاره سره کې دي خوشاله خوشاله دي زموږ لپاره منا دا تاسو ټولو د ټیم را کولو زموږ د طرفه بیا بیا موږ تاسو کو دی وخت موږ سره بیسټ پلیئر امیر دی او امیر دا تاسو دوه مې پیرښت چې تاسو بده کې اصل کې دوه پیرې زموږ په خیال مین اف دی میچ را لې سګانې راسي سری دا سره کیپټن سه واجدا یا مانیجمنت سری نن خو یې لګانو ټول لګانو خو پلیډو کو دغه چرن کم او چرن کله زیات دی ډیر ایزی یلی نو چې نور اوم میچونه چې دینو دی کې ایزی او ستنلی پر کومنګ 100 پلس مو دی نو ایزی او ستنلی په کار ده د پرفورمنس په کار دی ټول او سونه کې لاړیان چې دی مطلب د کی اس ال او اغي تر پارا سره پیغام دی چې صدا چې کی مطلب ستاغون تا ار سړی امیر شي پیغام هدارې بس خپل محنت با کیپ ډاون کې او نور کامیابی دا لا پلاس کې او ستا محنت ته بزورې خو زغه باندې منه کامیابی نه امیرا او ستا سو ډیره ډیره مننه زمونږ د طرفه زمونږ د مالیمن نه طرفه تاسو ته بیا به مبارک